ګرانو کتونکو سلامونه. علب خان شرپو ویلفیر فاونډیشن د دغه بېوسه بېکسه بېڅوکه خلکو سره خدمت جاري ساتلی. داسې زنانه چې د کلونو راسې راځي او موږ ته د هغوی د حالاتو پته ده، نو موږ کوشش کوو چې په دغه روژه کې هغوی له څه ناڅه ورکړو. د ډېر څه حقدار دي چې بچي یې مي او بیا دغه روژه ماتي کې څه هم نه. نو زه خپلو کتونکو ته دا وایم چې انشاءالله مایوسه کېږئ به رانه. علب خان شرپو ویلفیر فاونډیشن خو خپل وس کوي، خو چېرې تاسو هم راسره تعاون وکړئ انشاءالله چې دغه کار به یو په دوه شي او دې خلکو ته به ډېر څه میلو شي. څومره وخت نه راځئ دلته؟ 12 کالو نه راځم. 2010 سیلاب نه دوی چې کوم دي ځپلي شوي د هغې نه پس علب خان شرپو ویلفیر فاونډیشن سره دوی ټچ دي. څو بچي دي؟ ما لختې نهه او څه جینکۍ دي، څه هلکان او وړو پلا مې بیمار دی. آی ګل آباد سر نه په دې شپه رالم، مجبورۍ نه رالم، کور مې کری دی، اوس مې داسې نشته. بس الله سره مې ده. نو ته بس خلکو ته دوا کوم چې څوک تاسو له را پیسې رولیږي، تاسو بیا موږ له سودا راکوئ، نو هغه الله پاک ته هغوی له هم د دې بدلې ورکړي، تاسو له دې هم درکړي. زما دغه دوا ده. په دې شپه داره راغلی یم په ناجوړه سټه او د وړو د زړه بیمار یم او د هېڅ څه درک راکره نه لګېده. د وینې کمی مې هم دی او ډېره مجبوري مې ده، ډېره زیاته. دلته رالم بس دله الله سره سودا راکړله، بس الله پاک ته ورسره ښه وکړي. ګرانو کتونکو هغه سرډېرو ګل آباد نه او دا موږ د روژه ماتي نه پس دا ریکارډینګ کوو. د ورځې مړه شوي نو پکې بیا ډېر حقدار رانه پاتې شي، نور خلک رانه پکې سامان یوسي، سودا یوسي. نو موږ وایو چې حقدار ته ورسو نو بیا به د هغې نه پس چونکې دې وخت کې هر سړی ضرورتمند دی. هغه سوپیت پوه شه چې خیراتونه به یې ورکول، نن هغوی ضرورتمند دي او چې نښه بچي شي او د ګټې وټې پکې څوک نه وي نو ډېره زیاته ګرانه ده. دا به ځان سره فیملي بنسبتي چې کوم دی هغوی ته به دوا کې د هغوی د طرف نه دا اوړه به واخلي او دا به خجورې دي. ګرانو کتونکو ستاسو کومک او مرسته پکار ده، حق به هم حقدار ته رسي. ډېره مننه، خوشحاله.